چترال کی دا لنگلینڈ سکول اینڈ کالج طالب علمانو دا غیر ملکی پرنسپل مس کیری شوفیلڈ پر ضد احتجاج جو کلو او دا ڈپٹی کمشنر دفتر مخت احتجاجی دھرنا ورکلا دے طالب علمان اوی چدا سکول پخوانی ڈپٹی کمشنر پر سرکاری عمارت کے پرانست ہو او حکومت ورلا وقت پا وقت کروڑوں روپے گرانٹ ہوم ورکوی ولا چکل نا مس کیری راغل دا دا سکول او دا کالج نظام تباہ کرے دے دیوی چ ہاگے تا لس میاشت ویزا نو ملو شوی او دا چوٹے دوران کی ہم اگے یو کروڑ 15 لاکھ روپے پیو چیک دا بینک نے استری دی دیو وچ دا سکول دا یونیفارم ٹیکے یو غیر مقامی با اثر کسٹمر کڑے دا سوک چی دا 500 یونیفارم پر دی بانی پلس ذرا پزور خرسوی پدی لڑکی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سرا دا ڈی سی چترال دفتر کی دا سکول استادانو او والدینو یو میٹنگ ہم اکڑو او هغه د خپل اندیښنونو خبر کړو دوی وی چې مسکری ماهر تعلیم هم نه دا هغه صرف یو پرس رپورټر دا خو د غریبی ذلی د سکول نه 2,15,000 روپیه د میاشتې تنخواه اخلي د حکومتي ګوند یو سینر غړي وی چې وزیر اعلی دې سکول ته 2,00,000 روپیه د حال او واستو جوړولو لپاره ورکړي وي خو دا شیخ کار چې دغه پیسې هم وخوړې شوې ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ذاکر حسین ہوئی چہ ہغا با دا شکایتونه ڈپٹی کمشنر ته ورسوی سوک چ پچوٹے دے او ڈی سی چترال با دا صوبی چیف سیکرٹری سرا پا میٹنگ کی دا خبر اوچیلی طالب علمانو زیاد تکلا چہ مسکیری دا چوٹیانو فیس خوم اخلی او پدی بنا جرمانے ام لگوی دوی چې کله نه مسکری راغلې ده نو د طالب علمانو شمیره د 1,100 نه 1,900 ته راکمه شوې ده او د سکول نظام یې هم ګډوډ کړی دی دوی د دې خلاف د نیب او عدالتي انکویری غوښتنه هم وکړه اخره کې دا طالب علمان د ای ډی سي چترال په یقین دهانۍ باندې خواره شول ګل احمد فاروقی ٹی این این چترال